پٹیا ستا د خپل کری مشرانو او د خاص طور پاکستان د مشرانو نه دا مطالبه ده، خاص طور عمران خان دا دلته کې مونږ ته خو سہولت خدا غا مونږ خواسي منی کې ګنا یو بیماران دا کم از کم ډیری را تول بالکل آزاد آزادی کی چې بس ځان ته مړ کړي ځکه چې مونږ نه مړیو نه ژوند دیو دې ټایم کې نہ جوڑ رہی ہوں اور خاص طور سے دوری خان نم دادا غرے چی دے مونگ لے رکھو راکس کاک انتظامیہ سیٹ کی چی میں وہ دانا پروٹو پیڑا کچھ سار پنا حرام وہ ترک وڑی گرم شملو آگا شملے چی کچھ پتے نہ ٹھو لے آو دو ماستو دکانا وی آو دو پیو آگا پیو ساس کے بے وطنی کھولی تو غلام جی اکنگال والے میں کھولی ہاں او وغیرہ کفڑا فیضا سادر تپوس رہا نب چبا قائدہ کی گی لگا چمنگ برے نہیں ہو نہ ہائی بیادر قوام پر دے بیادر کی او زمان رونو بائی گانو زمان دکلی مشرانو تا سلام دا پکار دی چی پوڑر یان سای کوئی کنا چو پانزوس والا وار کوئی وار کوئی زکا چی دیکھ کار روزگار نہ کئی غلا نہ کئی غلا نہ موتی دی بے وسری او در ڈب تا در ٹنگی نی دی او ڈب ہم ڈب تا در ٹنگی نی دی ڈب وار کے انمڑی گی یا الاس ماتی گی الاس قوم آتی گی السلام پاکستان زندہ باد اوکے جی